قبائلی سیما شمالی وزیرستان کی اولس پسیما کی د پولیس نظام پر زد جرګه کولو سره لوی احتجاجی مظاهره کړی دا مظاهره کوونکو د میرانشاه تحصیل سربند سیما کی د جرګې په محل فیصله کړی چې دوی کلم پخپل سیما د پولیس نظام منلو ته تیار نه دی دوی وی مونږ نوی نظام نه غواړو ولې چې د دوی پسیما کی د پخوا راسي د جرګې رواج روان دی کم چې د لاسا نه ورکول غواړي مشکل جوړ شد د جرګې وروسته مظاهره کوونکي د میرانشاه بنو روډ ته راوتلي او تر څلورو ساعتو پورې خپل احتجاج دوامدار ساتلی دی مظاهره کې د یو شمیر قبایلي مشرانو په شمول ګڼ شمیر عام اولس ګډون کړی وو کومو چې یاد روډ د هر ډول تګ راتګ لپاره بند کړی وو د مظاهرې په مهال د ډي سي عبدالناصر په امر اسیسټنټ کمشنر تیمور افریدي د مظاهرچیانو سره مذاکرات کړي په کومو کې چې دوی ته د غوښتنو منلو باور ورکړی شوی او دوی خپل احتجاج ختم کړی دی مظاهره کوونکو دړک ورکړی که غوښتنې ونه منلې شوې نو د روانې میاشتې په شلمه نیټه به یو ځل بیا نه ختمېدونکې احتجاجي مظاهره شروع کړي